د ملګرو ملتونو امنیت شورا او ځینو نړیوالو ناستو کې د افغانستان په تړاو یو اندېښنه دا ده چې په دغه هیواد کې القاعده شبکه د انسجام په حال کې ده او غواړي له نړیوالو وسلوالو ډلو سره یو ځل بیا خپلې اړیکې ټینګې کړي. خو اسلامي امارات بیا په افغانستان کې د القاعده شبکې په شمول د هرې بهرنۍ وسلوالې ډلې حضور او فعالیت په کلکه ردوي. ذبیح الله مجاهد وایي امارات هیڅ اړتیا نه لري چې له القاعده شبکې سره اړیکې وساتي او همداراز د نړیوالو وروستۍ اندېښنې او تورونه له حقیقت لرې او بې ځایه دي. مجاهد یو ځل بیا ټولې نړۍ ته ډاډ ورکوي چې هیڅ فرد او یا ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې د نورو پر وړاندې ګټه واخلي. دغه تورونه حقیقت نه لري. د القاعده تنظیم په ګډون هیڅ بهرني اتباسي مسله وي په افغانستان کې شتون نه لري او نه هم هغو سره زموږ اړیکو ته اړتیا شته. هغوی په خپلو هیوادونو کې د زمینۍ په مسایلېدو سره تللي خپلو هیوادونو ته وروسته له دې چې افغانستان اشغال شو او اوس دغسې تورونه پورې کول لږه یا چې د هغوی موجودیت دلته شته یا په افغانستان کې د هغوی فعالیت ولري دا حقیقت نه لري. اول اسلامي مارت ژمن نه لري چې د هېچا ته به اجازه نه وکړي چې د افغانستان خاوره د کوم هیواد په وړاندې استعمال کړي. څارونکي هم په دې نظر دي چې په افغانستان کې د القاعده شبکې فعالیت نه تر سترګو کیږي او که دغه شبکه فعاله هم وي په هغو عربي هیوادونو کې به وي چې دمګړۍ پکې جګړې او نام نه دي. کارپوهان وایي نړۍ په افغانستان کې د مداخلې لپاره اوس دغسې ناسمې اندېښنې مطرح کوي چې ګنې په افغانستان کې القاعده شبکه د پراخېدو په حال کې ده. زما فکر باندې القاعده په افغانستان کې وجود نه لري. یو وجه دا ده چې القاعده کوم مملکتو دي هغه اکثره عربي ممالک او عربي ممالک خپل په بغداد کې جنگ دی، په سوریه کې جنگ دی، په یمن کې جنگ دی. د القاعدې خلک چې دي اکثره ټوله خپلو نږدې ملکونه چې دي هغو ته تللي دي، دلته په افغانستان کې نشته. او طالبانو هم په القاعدې ته په افغانستان کې اجازه نه ورکړې ده او نه ورکوي. نو د زما فکر باندې نړیوال چې دا خبرې کوي او دا اندېښنه دوی ته پیدا کېږي، دا اندېښنه نه ده، دا د افغانستان دپاره د مداخلې یو لار او طریقه ده چې دوی په افغانستان کې مداخله د افغانستان په امورو کې مداخله وکړي. تحلیل بیا دا دی، هغه څه چې نړۍ د افغانستان پر وړاندې مطرح کوي تر شا یې ستر اهداف موجود دي او د دغو دسیسو د مخنیوي لپاره باید افغان حکومت لاس په کار شي. وړاندیز دا دی چې د نړیوالو د دغو ډول اندېښنو د مخنیوي لپاره یوازینۍ لار د افغان ولس یووالی دی او حکومت باید ټولې هغه فاصلې له منځه یوسي چې له ولس سره رامنځته شوي دي. دا چې د نړیوال هیوادونو امریکا ملګري ملتونه دي پر افغانستان کې د ترهګرۍ ډلو ټپلو القاعده یا نورو د بشر حقوقو عدالت او دیموکراسي نیوکې کوي، دا هغه تبرګې دي چې دوی د ځان دپاره جوړ کړي دي چې په نورو باندې ګزارونه کوي. د دغه مسلې د حل لاره فقط او فقط د افغانستان د ټولو ولسونو ملي یووالی ده. روسیه او د افغانستان شمالي ګاونډیان په افغانستان کې د داعش ډلې له فعالیت اندېښمن دي، خو اسلامي امارات بیا د دغې ډلې پر وړاندې زیات جدی دی او ځپلې هم ده. پاکستان بیا تل په افغانستان کې د خپلو طالبانو ټي ټي پي له فعالیت پر افغانستان نیوکه کړې، هغه څه چې اسلامي امارات رد کړي. اوس تازه د ملګرو ملتونو امنیت شورا د تعزیراتو کمیټې په افغانستان کې د القاعده شبکې له موجودیت اندېښنه ښودلې چې کابل دغه ډول اندېښنې بې ځایه او ناسمې ګڼي.